قدرمنو د اختر مبارک ورځ ده د پیښور په مختلفو بازارونو کې د خوراک سټالونه ولګېدل او خلک د روژې نه وروستو بیا د پیښور د بازار تاریخي خوراکونو په لټون کې راوتي دي. د پیښور په کیسهخانه بازار کې دا وخت موجود یم. دلته کې که یو خواته په ساک سوکړک او شملو باندې د خلکو رش لګېدلی دی او خلک ډېر په مینه باندې او د لرې لرې ځایونو نه خلک راځي، نو بل خواته دې سره نور ډېر خوراکونه هم لګېدلي دي. خلکو سره به خبرې کوو چې خلک څومره خوشحاله دي. نن بیا دلته کې ملګري راغلی د کوم ځای نه او دا راته ووایه چې څه دې وخوړل؟ ورځ د کوهاټ نه راغلی یم او دلته مو پنچي وخوړې، کورخې مو خوړې. د پیښور خوراکونه دې څومره ښه وګڼل او څومره ښه در باندې ولګېدل؟ یاره بې اندازې بې حده زیات ډېر خوند یې وکړو او چکن مو منع کړو، ډېر زیات سوري وکړو. یو جهان من نه دغه ملګری وایي چې راغلی ما د کوهاټ نه او دلته کې د پیښور پانچي چې دي هغه ډېرې زیاتې مشهورې دي، هغه مې وخوړې. دلته کې نور سټالونه هم لګېدلي دي، په هغې کې هم تاسو ګورئ د خلکو شمېره ډېره سوا ده، بلکې ګرمي هم ده. د ګرمۍ نه علاوه هم خلک راغلي دي دلته کې خوراکونه کوي او د خوراک مینوال وایي چې د پیښور ښار خوراکونه چې دي هغه ډېر زیات مشهور دي او یوازې د پیښور نه بلکې د دې سره د چارسدې، مردان، کوهاټ او نور چې خوشا څومره اضلاع دي د هغه ځای خلک راځي او دلته کې د پیښور روایتي کوم خوراکونه چې دي هغه کوي او وایي چې د روژې نه وروستو دغه بازارونو کې بیا د خلکو شمیره سوا شوې ده او خلک ډېر زیات خوشحاله دي. او بیا چې کله د اختر ورځ وي نو دلته به یو خواته فلمونه ګوري، یو خواته میلو له ځي، بل خوا چې دی پارکونو ته ځي او د هغې نه چې کله ستړي شي وږي شي نو دلته راشي د پیښور ښار په دې خوراکونو باندې خپله مینه ماتوي.